نزا دا خپل مختصر بیان دا غپاک هستی بسو آئیم یقینو کئی چه مونگ پا دی خپل بیکار و کمزوری و گناہگار زبان دا مبارک صاحب رحمت اللہ علیہ دا انم اخل دا هم بیزری کو ہزار بار بشو یم دہن بمشک و گلاب ہنو زنامت گفتن کمال بی ادبی آوہ ہستی وا چه دا علم نمونوا دا عمل نمونوا دا تقوی نمونوا دا علوم و دا معارف و دا اسرار و دا طائق و سرچینوا دا دیسلو کالو یو عظیم مجددو دا شریعت و دا طریقت یو بہترین و کل خادمو اور نعمت هر وقت انسان تا قدردان و بہترین شی چی دلاس نوزی چی دنیا کی حیاتو چاچه ورطا دا نعمت پسترگ کتلی خدای تعالی غیتا دانا کتلی او سوک چی دا غفیز نا محروم پاتی شوی دی اسے ارمان کئی معززو پا دا غلق تیم کی دا دا بہترین شخصیت پا مسح و مناقبو کی با منسو آئیو خدا آغا دا علمی کمال و دا آغا دا تقوی و دا عمل او دا آغا دا دی کلی رشتینی تصوف و صفائی متعلق یو واقعہ مختصر عرض کول غارم دا علم ظاہر پا باب کی مبارک صاحب رحمت اللہ علیہ اور لوی جامع فقیح انسان علم چی رسشن عبارت دی چی علم الحدیث والفقہ والقرآن دی دا دی دریوار علومنا مبارک صاحب رحمت اللہ علیہ کولی برخلال داغا مبارک چی اس فی الحال کما مکتبہ دا عظیمہ ما کتلی دا خواصبم کتلی وی چی دا فقہ و دا تفسیر او دا حدیث و دا شرح و ہر کتاب داغا دا مکتبی راواخلی نو پدی اولا پانا بانی و دا مبارک صاحب رحمت اللہ علیہ دا مبارک و گتو لکل ورکی اخکاری گی چی مسائلی تر احسلی او اگا دلیل دا دین خبر دی چی مبارک صاحب دا کتابونو کتلی در دی آخری ایام و دا باڑی شریفی پوری با دا سحر دا اشراق نباعت مبارک صاحب رحمت اللہ علیہ زان سر دا مکتبین یو جلد مسلسل واروڑا 2 گھنٹے 3 گھنٹے مسلسل بای دا دی کتابونو مطالعہ کو